بسم الله الرحمن الرحیم. زه صفی الله زمان یم او راځو خپل نن ورځ لیکچر به په فونټس ان سی اس اس کې به راخلو چې په تېر لیکچر کې موږ تاسو ته د کارسر سټایلز په اړه باندې لیکچر اخیستی وه او په دغه لیکچر کې به تاسو ته په دغه ټاپک باندې به خبرې کوو چې فونټس په سی اس اس کې څنګه کارولی شو او د دې فایده څه شی دی، د دې کار موږ سره څه شی دی او سره کوم فونټس موږ لرو په خپل په ویب ډیولپمنټ کې. نو راځو په مزید په دې باندې تاسو سره غږیږو چې موږ سره فونټ سایز دی اول کې د موږ سره چې دی فونټ ویټ دی، بل موږ سره فونټ سټایل دی چې دی سره سټایل بدلولی شو، فونټ ویرنټ د چې سمال کیپس پکې کارول کېږي، فونټ فیملیز چې موږ سره ګوګل فونټس دی هغه باندې هم تاسو سره مزید خبرې کوو. صحیح ده. نو راځو خپل وی اس کوډ را خلاصو او په وی اس کوډ کې ګوره ما څه شی راخستی دی، ما سره چې دی یو ایچ ټي ایم ایل فایل دی او بل ما سره سټایل شیټ دی را سره چې سټایل ډاټ سی اس اس ورته ویل کېږي، دا مې راخستی ده او دا دواړه مې راکولاو کړي دي په براوزر کې او دلته به تاسو سره زه په ایچ ټي ایم ایل فایل کې به دلته کوډ لیکو او په سی اس اس کې به ورته سټایل کوډ لیکو. صحیح ده. نو راځو دلته چې دی په HTML فایل کې به زه یو دانه h1 ټیګ راوالم او په دې h1 ټیګ کې به ولیکم چې فونټس ان سی اس اس داسې به یو لیکنه وکړم او لاندې به راشم ورته ووایم زه به ورته وایم چې دلته یو پیراګراف ټیګ راته راواله په دې کې راته یو څه لیکل وکړه. صحیح ده. دا یو کړه. صحیح ده. دا به سیف کړم او چې کله دا سیف کړم دا به ما سره په براوزر باندې شو شي. صحیح ده. براوزر باندې نه دی شو شوی، همدغلته به رایټ کلیک وکړئ او اوپن وت لایف سرور باندې به کلیک وکړئ. صحیح ده. زه دا پخوانی ټیب به بند کړم. صحیح ده. ښه دا ما سره شو شوه دلته. نو راځو اوس دلته چې کوم یو سټایل ډاټ سی اس اس فایل ما راخستی دا الریډي لینک دی دلته. نو وګورئ زه راځم دلته کې ورباندې کلیک کوم. صحیح ده. زه ورته وایم چې ما سره کوم یو هیډینګ دی، ما سره h1 دی، دا راته ټارګېټ کړه. صحیح ده. دا راته ټارګېټ کړه او د دې لپاره چې کوم یو فونټس ما سره کوم یو پراپرټي دی فونټ سایز دی دا ورباندې اپلای کوم. صحیح ده. زه ورته وایم چې داسې وکړه فونټ ډیش سایز راواله او په دغه h1 ټیګ باندې به اپلای کړو. دلته ورته ورکوم چې 50px په اندازه باندې دا راته لوی کړه. ګوره دا خپل اندازې نه هم نارمل سایز نه هم دا وړوکی شو، خو که چیرې زه راشم دا 30 ورته 50px کړمه دا به سیف کړم. ګورئ دې کې به چینجز راشي. صحیح ده. نو بل وګورئ موږ سره په بل څه شی دی فونټ ویټ دی. نو راځئ ویټ به تاسو ته په دغه پیراګراف باندې زه اپلای کړم. پیراګراف به ورته زه څه کړم ټارګېټ کړم چې پیراګراف ټیګ راته ټارګېټ کړه او دلته به ورته ولیکم چې فونټ ډیش ویټ. صحیح ده. فونټ ډیش ویټ کې به زه ورته ووایم ګورئ په اندازه باندې تاسو هم ورکولی شئ، لکه ګورئ 100 شو 200 شو 400 500 الا 900 پورې تاسو ورکولی شئ. خو هغې نه وروسته بولډ دی، بولډر دی، لایټ دی، داسې یو څه کارول کېږي. زه دا بولډ انتخابوم او دا سیف کوم. ګورئ دا ټیکسټ چې دی را سره بولډ شیپ کې راغی. صحیح ده. دا لاندې پیراګراف کې چې لیکل شوی دی. صحیح ده. دا بولډ شو را سره. خو که چیرې تاسو داسې وکړئ لاندې راشئ دلته یو بل پراپرټي دی موږ سره دا ورباندې اپلای کوم لکه بولډر. دا به سیف کوم. څنګه چې سیف کوم د هغې نه هم لږ څه بولډ شانته شي. صحیح ده. خو که چیرې دې نه لایټ راغواړئ چې د دې سوري نو که چیرې راشي دغه لایټ را انتخاب کړو او دا سیف کړو ځان سره. ګورئ هغه کوم یو ټیکسټ چې موږ لیکلی وه د هغې شیپ چې دی لایټ ته چې کنورټ شو. صحیح ده. یعنې مخکې چې وی دی بولډ اوس لایټ شیپ ته راغی. صحیح ده. نو په دغه طریقه کولی شو چې دلته فونټ ویټ ورته انتخاب. فونټ سټایل موږ راځو په فونټ سټایل باندې به خبرې کوو. لکه زه به دا په h1 باندې اپلای کړم. زه لیکم چې فونټ ډیش سټایل. صحیح ده. فونټ سټایل ورته انتخابوم. ګورئ دې کې ایټالیک دی، نارمل دی او داسې نور ورته ورکړل شوي. زه دا ایټالیک انتخابوم، ایټالیک ورباندې اپلای کوم. صحیح ده. دا به سیف کوم. ګورئ دغه هیډینګ چې دی دا ماته ایټالیک شیپ ته کنورټ شو. تاسو کولی شئ دا په پیراګراف باندې هم اپلای کړئ. لکه زه ورته وایم چې فونټ سټایل دی دا راواله او ایټالیک ورته اپلای کړه، په دې باندې هم سیف کړه. ګورئ دا کوم یو پیراګراف چې موږ سره دی دا هم ایټالیک شیپ ته کنورټ کېږي. صحیح ده. نو په دغه طریقه کولی شئ تاسو د فونټ سټایل په خپل ویب سایټ کې وکاروئ او په دغې څخه استفاده وکړئ. فونټ ویرنټ دی دا ځای چې دا موږ دلته اپلای کوو تاسو ته. زه راځم څه به کوم ورته وایم چې تاسو په پیراګراف باندې دا اپلای کوم ورته وایم چې
اول به دغه فونټ سټایل به لرې کړم او دې په ځای به ولیکم چې فونټ ډیش ویرنټ سیده فونټ ویرنټ مې راواخیست او دا مې چې ولیکه نارمل خو په خپل حالت کې به ښودل کېږي سمال کیپس مې راواخیست او دا مې سیف کړو دا د دې مطلب څه وګوره دا به لږ رازوم کوم تاسو ته ګورئ دا فرست لیټر دا ال چې دی دا هم غټ لیکل شوی دا نور هم غټ دي خو دا شیپ چې دی که نه دا په سمال سایز کې راغلی ګوره دا یو وګورئ آی وګورئ سیده هر یو خو چې د کله دغه جمله سټارټ کېږي فرست لیټر به غټ راځي شیپ به غټ وي نور ټول کیپټلایز شوي دي خو خبره دلته دی چې په سمال شیپ کې ښودل کېږي خو کیپټل به وي سیده نو فونټ ویرنټ موږ سره دغه کار کوي بل موږ سره ګورئ څه شی دی بل موږ سره فونټ فیملی دی راځئ په فونټ فیملی باندې به زه تاسو ته مزید نور معلومات درکړم سیده ښه داسې به وکړو زه به دا فونټ او دا دواړه به لرې کړم د پیراګراف نه او دلته به ورته ولیکم چې فونټ فیملی به ورته راولم ګورئ څومره فیملیز موږ ته راکړل شول هر یو چې تاسو اپلای کوئ دا به تاسو کولی شئ سیده د سینس د یو فیملی دی چې هغه ډېر کاروم خپل ویبسایټونو کې سیده سینس صرف رالم او دا سیف کوم ګورئ په دغه شکل شیپ کې دا کنورټ شو سیده تاسو کولی شئ نور هم راوالی لکه زه تاسو د ګوګل څخه هم راخیستلی شو خو که چیرې تاسو په ورډ کې کوم یو کتاب باندې کوم یو فونټ تاسو لیدلی وي اپلای شوی وي نو تاسو کولی شئ د دې څخه هم راوالی لکه وګورئ ما سره دومره ډېر فونټس دي سیده تاسو کولی شئ هر یو د دې نه اپلای کړئ ځان په خپل ویبسایټ باندې سیده ځان دې راولئ او اپلای کړئ سیده زه دقه یو رالم او دغه د دې دا نیم چې دی زه داسې کنټرول ای سره کاپي کوم او راوړم ګورم چې دا دلته اپلای کېږي او که نه یو ټرای به وکړو سیده زه به راشم دا به د دې څخه لرې کړم او هغه به ورباندې پیسټ کړم سیده ښه ګورئ هماغه ورډ دی هماغه فونټ مې راخیستی دی خو دلته په دغه شیپ باندې ښودل کېږي سیده دا به تاسو په ورډ باندې هم اپلای کړم سیده ګورئ تاسو کولی شئ دلته یو څه لیکلو کې ګورئ هماغه فونټ مې چې انتخاب کړی دی سوري چې ټول هر څه رانه مینیمایز شو ګورئ هماغه ورډس دي هماغه لیکنه ده خو فقط دلته چې دی دغه فونټس موږ ورته ډفرنټ انتخاب کړی ګورئ دا مې راواخیستی دې ځل کې سیده دا به کنټرول ای کړم او را به شم دا به ورباندې اپلای کړم څه شو دغه یو دی سیده ګورئ که چیرې زه دا راوالم که نه سوري دا مې سیف کړ راځم که چیرې دا مې راواخیسته او زه غواړم چې دا اپلای کړم ورباندې نو دا کولی شم خپل ویبسایټ کې هم وکاروم لکه دا ټول زه سلیکټ کوم کاپي رالم او راځم په خپل وي ایس کوډ کې او وي ایس کوډ کې براوزر هم خلاصوم ورته وایم چې دقه کوم یو ما اخیستی دا لرې کړه او دا ماته اپلای کړه د هغې پر ځای باندې ګورئ هماغه ټیکسټ باندې هماغه ډیزاین هماغه فیملی ورباندې اپلای کېږي هماغه فونټ ورباندې اپلای کېږي سیده تاسو کولی شئ دا په خپل هیډینګ باندې مو کاروئ لکه غواړئ چې هیډینګ چینج کړئ نو زه به دا ایټالیک څخه راوباسم او ورته وایم چې فونټ فیملی کې همدغه راته اپلای کړه ګورئ دا موږ سره په هیډینګ کې شو سیده نو تاسو کولی شئ فونټس فیملی نه ډېر استفاده وکړئ بل ما دلته پریزنټیشن کې چې دی ځان سره ګوګل فونټس راخیستي دي ګوګل فونټس کې چې دی زه به تاسو ته مزید یو ښایسته غوندې ویډیو به وکړم تاسو ته او هغه به تاسو ته اپلوډ کړم خو یو خبره بل تاسو کول غواړم دلته که چیرې راشو موږ په فونټس فیملی کې داسې یو کار وکړو چې زه سټارټ کړم لکه دلته ما سره نیو ټایم رومنس دی دغه اگزامپل به تاسو ته راولم او دا به سیف کړم ګورئ دغه ټیکسټ به زموږ سره په پیراګراف کې چینج شي خو دلته چې دا 3 ویلیوز ورکړي دي دا به څنګه کېږي لکه یو چې دی موږ سره ټایمس نیو رومن دی او بل موږ سره ټایم سیبل صرف دی صحیح ده لکه د دې مطلب دا کله چې یو ویبسایټ څوک رن کوي ځینې خلک به په کروم کې رن کوي ځینې به په موزیلا کې رن کوي فایرفاکس هر یو چې تاسو رن کوئ هغه کولی شئ خو مطلب د دې دا دی دا فرست ویلیو که چیرې څوک په کروم کې رن کوي که چیرې دغه لومړی فونټس په هغه کروم کې موجود نه وي او ډاونلوډ کړی نه یې صحیح ده نو دا دویم به چک کي دغه د دې ویبسایټ لپاره دا دویم فند به چک کي دا به وګورئ که چیرې دا هم ورسره نو دا به وچک کي چې د یو خو به پکې موجود اوسي صحیح ده نو دغه 3 ویلیو چې موږ ورکړي دي د دې لپاره چې په دې ویبسایټ کې دا ویبسایټ چې په کوم براوزر کې رن کېږي حتی یو خو به پکې موجود وي چې دغه فند راولي او اپلای کړي په ویبسایټ باندې صحیح ده نو دا خبره ما تاسو ته کوله چې کېدای شي ځینې ټایمز کې تاسو دغه 3 ویلیو وګورئ کنفیوز نه شئ دا د دې لپاره دی چې هر یو فونټ په براوزر کې موجود وي هماغه به
باندې اپلای کیږي. ها نو دا زموږ نن ورځ ټاپک چې موږ تاسو په فونټس باندې راواخیسته او کولای شئ زموږ یوټیوب چینل څخه لیدنه وکړئ، زموږ ویډیوګان خپل ملګرو سره شیر کړئ، زموږ یوټیوب چینل کولای شئ خپل ملګرو ته ریکمنډ کړئ تر څو هغوی هم ترې استفاده وکړي او زموږ په دې ویډیو باندې یو ښایسته لایک وکړئ، یو ښایسته کمنټ ولیکئ تر څو موږ ستاسو د دغې لایک او کمنټ څخه لا انرژي واخلو او تاسو ته لا ښه ویډیوګانې جوړ کړو. او له یاده مو ونوځي چې کوم یو پریزنټیشن کې ما تاسو ته ګوګل فونټس راخیستي دي، په دې باندې به انشاءالله زه یو مزید ښایسته ویډیو به تاسو ته وکړم او تاسو ته به اپلوډ کړم.